خواجه محمد خان یا متون ته په د خوست ښار په شمال لویدیځ څنډه کې موقعیت لري. دا د مرکزی ښار حاکمه نقطه ده او د متون بابا مشهور زیارت چې کابو 8 متره اوږدوالی لري او لرغونی ډبرینه نظامي کلا هم دلته ده. د همدې تپې په ختیځ څنډه کې موقعیت لري. د کلا په څلورو کنجونو باندې د دښمن د دفاع په خاطر یو یو دفاعي برج جوړ شوی. د یادې کلا شاوخوا د زیتونو ونې دي چې کلا او تپې ته یې لا ښکلا ورکړې ده. نوموړې غونډۍ باندې جوړې شوې تاریخي کلا د محمد ظاهر شاه د واکمنۍ پر مهال په 1310 هجري لمریز کال کې د آلمان هیواد په مرسته جوړه شوې ده. د دغې کلا پر سر د کشف کتاب هم موجوده وه. همداراز پر همدې کلا یو داسې توپ هم نصب شوی و چې د روژه ماتي او پیشلمي پر وخت به د خلکو د خبروي په موخه وشتل کېده. همدار از دیادی تپی جنوب ختیز او جنوب خواتا داستوکنی اصری کورونا رغول شوی چې په دې سره یادی تپی ته یو بل ښکلا ورکړی ده. یاد تپا د خوست ښار د پیژندنې تر ټولو مشهوره تپه یا غونډۍ بلل کیږي. د تپې جنوب ختیځه برخه کې د اوبو لوی هاوز یا ډنډ هم موجود دی چې د ښار نږدې کلیو ته یې پخوا وخت کې د څښاک اوبه ورکولې، خو په دې وروستیو کلونو کې بیرته پراخ او ورغول شو او دا مهال د اوبو په برخه کې ترې زیاته ګټه پورته کیږي. همدار از پخوا وختونو کې به دلته د خوست د بیلابیلو برخو څخه خلک د نوي کال یا نوروز میلو او د اختر په شپو ورځو کې راتلل او میلې به یې جوړولې. خو دا معلومات لا تر دې دمه نشته چې خواجه محمد خان له کومه راغلی و او څوک و، خو دا تپه تر دا مهاله په ذکر شویو نومونو سره شهرت لري.